دا چې د اختر لپاره ځانګړی مشاعره ده زموږ اخترونه چې په نکریزو باندې به لاسونه سره کول په وینو باندې سره کیږي زړه مې تا ته په خیرو کې دعا غواړي د چنار څنګه ته نوې مرغۍ راغله غګوي مستې نغمې کشمالی ګل دی وای مور زمون پلار چرته دی چې مونږ په مینا لاسو ونیسي مونږ ته بوټان مونږ ته جامې واخلي تا ته غونچې د ګلاب ونیسي دا د اوړي سره غرمه او اوبه یخې ډېرې خوند کوي شړومبې جلال آباد کې مازیګر او ماښامې اختر ته راشه یادوې د خپل پردي اختر ته راشه